الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون صدق الله العظيم وعن أنس رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتبع الدجال من يهود أصبحنا 70,000 عليهم الطيالسة ده حضرت أنس رضي الله تعالى عنه روایت دے رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مبارك فرمائی دی د دجال په سیمه د يهودو د اصفهان او یازر کسان چې دی دا به په دجال په سیمه ورپسې په هغوی باندې به تویالسه وي. تویالسه څه ته وایي؟ ساء احضر یلبسون خواص من المشایخ والعلماء وهو من لباس العجم. 400 زرنگ کی چادر جس کو مشایخ و علماء استعمال کرتے تھے اور یہ عجمیوں کا لباس ہے. محترم سامعین، یو کس د اصلاحی پنوں باندھے مشہور دے دہاغا نتوالی سبار کی دا خبر کڑی دے چیر دا دنجان سرا پسی کم اویا زره کسان یهود د اصفهان ورپسې د هغوی خاص نښه دا ده چې د هغوی بشنې صادرې یا تورې وي. چې دام دا دغې خلکو پورې دا خبره خاص کول پکار دي چې دا د هغوی ناشنې صادرې دي. نو زه تاسو ته وضاحت کول غواړم. اول نمبر خو د اصلاحی په ځای باندې کدی ځان ته د خپل نوم پسادی کی دي نو خبرې، ځکه چې پساد یو سړی کار د پساد کوي او هغې ته چې دی نو دیا اصلاح دا د منافقانو کار دی. د منافقانو باره کې الله تعالی فرمایي سورة البقره کې منافقانو ته چې څوک وایي هلکه دا پساد مه کوئ په ځمکه کې، منافقان سوئی مونږ خو اصلاح کوو، می خو دے دے اصلاحی او کار کوي د پسادی. نو هلکه ځان له نوم پسادی کېده وه نو خیر دی که بیا سوی جوایه، خو مونږ له کار په دې راځي چې یاره نوم دې د اصلاحی خو دې دی او کار د کې د پسادی. نو تا له خو داسې په کار وه چې تا وضاحت کړی وی چې یاره دا د علماو او د مشایخو د هغوی چې دی لباس دی ده. نو تا نیمه عبارت ویلی دی او نیم دې پرېښی دی. شین د شین رنګ صادر دی چې دا د مشایخو علما چې دی نو دا استعمالوي، مشایخ نښه ده. دا دې ورته نښه کړې ده چې د یعنې اوس په دې زمانه کې چې شین صادر څوک په سرئ نو دام د هغه خلکو چې دی نو دام د دجال ملګری. تا دې خلکو په دې زړونو کې دا خبره داسې ورغورځولې ده لکه ما ته یو ملګری وي. نو زه د دې وضاحت کول غواړم. د ټولو نه اول خو به زه تاسو ته دا شین صادر شین رنګ دا به زه تاسو ته ثابتوم د احادیثو مبارکونه، او شین رنګ چې دا د نبی علیه السلام مبارک څومره خوښ و احادیث مبارکو کې دې څومره ذکر راغلی. ابو داود شریف دویم جلد 207 صفحه باندې وعلیه بردان احضرانا، مرقات اتم جلد 203 صفحه. ملالی قاری صاحب هغه وایي چې ثوبان احضرانا، شمائل ترمذی کې وایي چې بردان احضرانا. دا حدیث مبارک شوکانی پنیر الاوتار دویم جلد 102 صفحہ باندې تم ذکر کھڑے رہے. نبی علیہ السلام مبارک نا دو سادری دو کپڑے شنی ثابت شو. نبی علیہ السلام دا البانی وئی چی ویدلو علی استحباب لبس الاخضری، دا حدیث مبارک دلالت پا دی خبر باندے کی جی دا شن لباس
اغوستل چی دی نو دا مستحب دی دا سمی مستحب دی ایتی او مشارو قصو پاد شوی دی لاتا دیو بگی بگی اگه چا جرگی لبوتل او نوی انا که زتم خبر او که بل دی تم او که دوام خبری او که یو تاوی جیرا پلانکی تم خوی خو گره دابلن بدناو ساده او او تم مزبزبی تسای مزبزب مزبزب آورا شوکانی وی حدیث مبارک دلالت پا دیخ برابانده کئی چی شین لباس اغوستل چی ده دا مستحب ده لانه لباس اهل الجنه زکه چی دا لباس دا جنتیانو ده او هو ایزا من انفع الالوان انفع دی دیر نفع ورکون کی للابسواری دسترگو دا نظر دا چی ده نفع ورکی ومن اجملها فی اعین الناظرین او دا دا خلقو پا نظر کی خیستخ کاری عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبيكم البيض فإنها من خير ثيابكم وكفنوا فيها موتاكم عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما مبارك فرمائي نبي عليه السلام مبارك فرمائي نبي تاسو سپيني كبري شديان لا شوشو زکه جدا ور لباس دے او بدی که خپل مړم چې دی نه اب کی دا هاوی لکپن ور کوي شین صادر سپینی کپڑے یو خبره به کې وس بلا اغه امام ابو داوود باب لګئی باب فی التقنعی باب فی التقنعی او پای کا حدیث مبارک راوی د هجرت د نبی علی السلام چې قال قائل لأبي بكر هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقبلا متقنعا أبو بكر صديق رضي الله تعالى عنه مبارك تشوي دا نبي عليه السلام مبارك را روان دي طرفتا متقنعا أي موت ينرأسه بالقناع بطرف ردائه على ما هو عادة العربي نوی کړي دا ستوي اي به طرف ردائه بخپل صادر باندې چې دنه دا سره پټ کړي یعنی صادر په سر باندې راځولې دا د عربو ده دې د تقنو وي چې نبی عليه السلام مبارک فرمایي وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لا ينظر الله إلى قوم لا يجعلون عمائمهم تحت الردائهم في صلاتهم عز الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما مبارك فرمي الله تعالى نغوريها قمتا قمتا الله تعالى نغوري چه هاوی لا یجالون آمائی ونچدوی نگر زیخبل پتکی لاندی دا سادرنا پا مانزکی چه منز کئی او دی دا خبل پتکی دا پاسا سادر وانا چایی نو دی کستا اللہ تعالی چی دی دا نگوری نو گورا دا زمون دا مشایخ و طریقہ دا گورا سپین لباس ثابت داد نبی علیہ السلام خوخ دے شین لباس داد نبی علیہ السلام خوخ دے سیاب و سندس خدرون سورة الدہر 21 نمبر آیت تفسیر روح المعانی دیلان دیلی کی 29 نمبر جلد 252 صفحہ دا ان فی ذلک اللون بریقا وحسنا بدی شین رنگ کی بدی کی داسد دروخان او خیست رنگ دے داسد دا جنتیانو لباس دے او دا یو خیستا چمکدار خیست رنگ دے دا وان انس رضی اللہ تعالی عنہ قال کان احب الالوان الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرتو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک برنگونو کی خوخ رنگ چیو دا شن رنگ خوخ رنگ دا حضرت اروا رضی اللہ تعالی عنہ روایت دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بارا شنی کپڑی وی شن لباس چې کله به وفد را پوی وفد ملاحی دا پارا به آیا کپڑی چی دے آیا جامعہ اگستی اسی زنبی علیہ السلام مبارک خوخ دے آگا پتا
بانی بدلی اشعت اللمعات کے شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی دا حدیث نے تو ایسی ذکر کرے دے دائیں نہ پس بیا ہوئی وحق آنس کے لبسی توی لسان بمانی فوشیدن سر بردہ محمود استو اخبر دادا کی توی لسان بسر اول باندی بسر پٹ اول پدی باندی دا خط خا محمودا خط طریقہ دا ومسمون او مسمون طریقہ دا واحادیث بسیار دران از حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واس وا صحابہ رضی اللہ عنہم آمدا او بدی باب کیڑی حدیث مبارک دا نبی علیہ السلام او صحابہ کرام نے ذکر دی اگر چی در وقت شعار یہود بودو اگر چی پہ وقت دا شعار دا یہودو دا دیدی سی او مثال بزتالا در کم صاحب لگتا چی اس پٹکے بسر کریں پټکې دی په سر کړې دی د پاسه دی په دغه سیزا غوستې دی یو سړی وسو چې دا پټکې خصیز نه دی الګه ولی زکه چې دا دغه په سادی مولا په سر کړې دی نو په سادی مولا په سر کړې دی نو د دین دا نه معلومیږي چې پټکې خصیز نه دی پټکې خو مسلمان چې دی سنت طریقه لا او چې وس په سادی سړی په سرې نو دا نه خدا نه ثابت دی نو طالب کار دا چې تا وضاحت کړې وي ما بتا ته وی ما ګور ما اول تا ته وی چې د نبی علی السلام سپین لباس واخ دی شین لباس واخ دی بیا یو طرف تر اغلی په لسان د نبی علی السلام نه ثابت دی د صحابه کرامو نه ثابت دی او تقمم د نبی علی السلام نه ثابت ته نو دی ځان کې په تطبیق کې وسو مون په دې په ټول باندې عمل کړی دی سپین کپڑے اغوندو شین صادر په سر او سپینم په سر نورم روا دی او پټکیم په سره موږ کو د پټکی د پاسه سادرم په سره او تقنوم کو تقنو ست وای دا سادر چې دا سی راوړ دا زنګیږي چې دې ته نه وای دا سادر چې تر اواړ دا سی نو دې ته تقنو وای و از امام حسن بن علی رضی اللہ عنہما کے دی دند اورا نماز میں گزارا دو حال ان کی من و تقنے بودو امام حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی کہ ما نبی علیہ السلام بارک بولی دو منزے کو پدا سحان کی چی دے متقنی و تقنوی کڑی وان یعنی دا سادری بسر کڑی و دا سی را نکمو چی بسر پدی طریقہ باندن از وی درائر حال نماز نیز امدا او بغیر د منزن هم د نبی علیہ السلام نا تقنو چی در آوالی دام صحابہ نیز تقنو امدا و اثار و اخبار در وی بیسیار استو د صحابہ کرامو نام د هغوی نه هم چی دے متقنو د هغوی نا ثابت دا حدیث مبارکو کی دی ذکر شتے پاسارو کمشتے امام شارانی رحمت اللہ علیہ بندہ بسر او لگدا ابو بکر رضی اللہ عنہ مری فاروق رضی اللہ عنہ بن پسر او دا په لسان باوی چې دې پسر او بل خبر او سوور او ولا يسدل ثوبه لانه عليه الصلاه والسلام نهى عن السدل وهو ان يجعل ثوبه على راسه وكتفيه ثم يرسل اطرافه من جوانبه ابن حمام او سدل دیتا وی پسر باندی او پوگو باندی کپڑا راواجی لکه دا رومیان چی تارا چولی دی او بیدا تربون دا سی رازوان کلی دیتا سدل وی سدل تا دا وسط پوری دا دین ام نئی خبر بر چی دا سدل نبی علیہ السلام من فرمائی لینا چی تاسو سدل مکوی امان زکی او بیا متا دغه چې دا رومیان لپاره سر را خور کړی دی او په وګو دی را خور کړی دی او دا طرفونه ځانګي د دین نبی علی السلام من فرمایلی دا منه دا ناروا دی دا منه دی
وعن علي رضي الله عنه أنه خرج فرأى قوما يصلون قد سدلوا ثيابهم حضرت علي رضي الله تعالى عنه مبارك دي روته يوقوم ولدوش منزك أو سدلي كليو بخبرو كبلو باندي وقال كأنهم اليهود حضرت علي رضي الله تعالى عنه مبارك دو فرمائي لاؤ دي يهود بشان كارتا شكوئي خرجوا من فهرهم يا خرجوا من فهرهم قال ابو عبيد دا سيده چلك تاسو دا هوي د مدرسو نراوتلي دا وي د مدرسو نه پاريشوي دا کته چی قال ابو عبيد ابو عبيد واي هو موضع مدرسهم الذي يجتمعون فيه دا فهرهم فهر یا فیر دا ستوی دا آغازی دا مدارس دا یهود چی کم مدرسه دا دوی پا گیوزی دی راجمه کی گی آغازی کی تجیدیم داوی قال و سدل اسبال الرجل صوبه من غیر اید ام جانبیه بین یدیه صاحب گیر شوی اسبال صدر ستا وی رازوان دول اسبال رجول سو بہو جیو سڑا پخپل سر باندیو کپڑا روا چه منائی ریای دوم جانبی غیر دا دینا چه دا جانبون بزان بسیرا پی وستا سی نگی تاوی نگی اخپن مخی تی دا سیرا تاو نگی دیت سوی وی دیت صدر تا دوست پوری دین هم نئی خبر دا مون چی کو دا تقنو دا دا ناروا ندا دا خطری قدا دا دا نبی علیہ السلام مبارک نصابیت دا نبی علیہ السلام مبارک پا حدیث مبارکو کی رازی تاسو تینا خبر ای نبی علیہ السلام صادر روا گستو نبی علیہ السلام صادر مبارک کی خودو دا نبی علیہ السلام مبارک دا اگو مبارکو نصادر او خویدو هر زیگی دا صادر ذکر رازی بطا بانے بد لگی اور شین لباس میں دا تصابیت کو نبی علیہ السلام شین لباس وخ وخ شنی صادر داوی مبارک په خپل بسر وی تخل کو دی دا خاص دی اصفهان دی مزبزب دا پتا بد لگی زګ بل به سوال به جواب کی دیو خبره کړی دا دی وی چې د جمعې د سنت د پاره چې دا کم تیم خلک ورکی وی دا غوره نه دی غوره طریقه دا نه غوره دا نه چې ویني کې غوره طریقه دا غوره طریقه دادا چې دا ټیم ول ورکی چې را د نبی د پاره معجزه چي دی د معجزه دا اختیاري د پیغمبر په اختیار کې نشته نو صاحبہ د کتابونو نه خبره دا معجزه او کرامت دا اختیاري او غیر اختیاري وي نبی علیہ السلام مبارک هغه د یهودو عالم ته وایي وی تقسم اخرى چستاسو پتوران کی دا خبران در آغلی اللہ جل شانون دا خبران دا ذکر استاسو پا کتاب تورات کی چی دا اللہ جل شانون سور ابن لا بدیشی تقسم اخرى آغا سور ابن لاو سور ابن لاو دا یهود مولاو سور ابن لاو باغت انکار وکړه نو صاحب خو بکی گما تم د یهودو ای جنتی نوزه کم تم د الله تعالی بدیش واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.